درن زکون کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ز استاد احساس افغانیہ ننوری ضلع سمٹلگی کیمیات نبات رسیدل او موضوع ہم وی بی تھیوری وی بی تھیوری سمان ویلانس بون تھیوری یا دی ویلنسی آڑی کو تھیوری کسو پختنه وکی چی وی سمانا وی متعی چی وی اصلا هادا پی ویلانس دا ویلانس او بی بوند او تھیوری خلی کلی شوی دا یعنی ویلانس بوند تھیوری دا دی ویلنسی آڑی کو تھیوریز دا کون کو دا آڑی که اصلا دی اشترکی آڑی که پورا دا دا پختن امگل کوی سر ډول اشتراکی اړیکه جوړیږي مونږ یایو کله چې اتمی اوربیټالونه یو بل سره تدخل وکړي اې دې تدخل په نتیجه کې اشتراکی اړیکه جوړیږي په دغه ویلنسی یا ویلانس بوند تھیوري کې کومې مهمې نکتې دي داس کې مې ته یاد شکړې دي خو مونږ ته شخصاً باید اې دې ته آماده اوسېږو چې د ویلانس بوند تھیوري څه شنه هدف کوي هدف یې اصلا د کیمیاوي اړیکو جوړېدل دي په کیمیاوي اړیکو کې بیا موږ ته هغه لیارې هغه طریقې رښیي د کومو په مرسته چې وایي اشتراکي اړیکه جوړیږي د اولینه خبره کووالنټ بوند یي یعنی اوله شمره کې موږ ځون سره دا لیکلی شو چې اشتراکي اړیکه څه ډول جوړیږي اشتراکي اړیکه هغه وخت جوړیږي کله چې اتمی اوربیټالونه یو بل سره چی وکي تدخل وکي یعنی اولینه خبره کې څه شي تدخل نه د اتمی اوربیټالونو تدخل لز د کوونکو ها کزه بیل کې پتوګه فام کې ونی سم هایدروجن دا یو هایدروجن او دا هم بل هایدروجن اې دې دوه هایدروجنونو په منځ کې چې کله اړیکه جوړیږي اې دې اړیکه جوړېدلې پورا ضرور داسې دو چې دغه اتمی اوربیټالونه یو اوربیټال بل سره چی باید وکړي تدخل وکړي چې په نتیجه کې کله چې تدخل وشي دا هایدروجن یو الکترون لري دا یو الکترون لري دا سره شریکیږي اې دې شریکېدلو نه چی جوړیږي اشتراکي اړیکه جوړیږي یعنی د اولې نقطې هدف داسې دی اشتراکي اړیکه د اتمی اوربیټالونو له تدخل څخه جوړیږي اشتراکي اړیکه زده کوونکو اوس دغه اتمی اوربیټالونه چې تدخل کوي دا باید کوم خواص ولري هر اوربیټال د بل اوربیټال سره تدخل نشي کولی زده کوونکو په دویمه نقطه کې موږ یاد کړی دی چې هاپلټ هغه اوربیټالونه تدخل کوي او اشتراکي اړیکې جوړوي چې هاپلټ وي هاپلټ په دې معنی چې د اوربیټالونه نیم ډک شوی وي جوړی الکترونونه و نه لري زده کوونکو په اوله شمره کې مو وی چې د اتمی اوربیټالونو تداخل په نتیجه کې چی جوړیږي اشتراکي اړیکه جوړیږي اتمی اوربیټالونو تداخل نه او په دویم نقطه کې داسې د اتمی اوربیټالونو باید څه ډول ډک شي وي زده کوونکو دا باید د هاپ پیلډ ډک شي وي هاپ پیلډ په دې معنی کچیرته ز د اس یو اوربیټال په پام کې ونیسم مونږ ته سویل یو چې په اوربیټال کې دوه الکترونونه ځایږي اې دې ته پول پیلډ لیکيږي هاپ پیلډ په دې معنی چې دا کې باید څو الکترون وي دا کې باید یو الکترون موجود وي یا بیلګې په توګه که چېرته زه د پی اوربیټال په پام کې ونیسم یو دوه درې په د هر اوربیټال کې دوه دوه الکترونونه موجود دي کله چې اوربیټال داسې په جوړی شکل سره الکترونونه ډک شوی وي اې دې ته پول فیلډ ویلی کیږي خو که چېرته د یو الکترون ته نه ړنګو زده کوونکو دا هاپ فیلډ ده داسې هم کیدلی شي چې کپوډي کې لاس الکترونونه دي پنځه تنه لري کو پنځه پتې کیږي ګوره ډي پنځه اوربیټالونه لري او دوه درې څلور پنځه په هر یو کې که چېرته دوه دوه الکترونونه ولیکلی شي دوه دوه دې ته پول فیلډ ویلی کیږي ها فیلډ په دې معنی چې په هر اوربیټال کې باید یو یو الکترون موجود وي دې ته زده کوونکو ها فیلډ ویلی کیږي هدف داسې ده هغه
اتومی اوربیتالونه تدخل سره کولای شي او اشتراکی اړیکه جوړوي چې د اوربیتالونه هاف پیلډ وي، یعنی نیم نیم ډک شوی وي. ایوا دا مسله. بل مسله دا چې کچیر ته موږ توسه دغه اوربیتالونو کې الکترونونه په پام کې ونیسو، دا باید کله چې تدخل کوي د الکترونونه باید مخالف سپین ولري، یعنی مطلب دا سده چې دوړه الکترونونه باید یو جهت ونه لري. ای بیلګې په توګه کزه ولې کم داسې کې دا یو اس اوربیتال ده، په دا کې یو الکترون موجود ده، دا هم یو اس اسره ومنه، دا کې هم چې ده یو الکترون موجود ده. زده کوونکو اوس په دې صورت کې کله چې په د اوربیتال کې الکترونو ای دوړو الکترونونو جهت په یو طرف ته وي، ای دې سپین هم مثبت یا مثبت ده او ای دې هم مثبت ده، په دې صورت کې امکان نه لري چې اړیکه جوړه شي. د هاف پیلډ اوربیتالونه چې دې زده کوونکو دا باید مخالف سپین ولري، ای دې مثبت سپین شو او ای دې باید منفي شي. یعنی خلاص نتیجه ده کله چې د اوربیتالونو تدخل سره کوي، د اوربیتالونو تدخل په وخت کې د الکترونو جهت باید سره مخالف وي، دا باید یو ډول جهت باید ونه لري. نو په دې صورت کې بیا ممکن کېږي چې شی جوړ شي، یوه اړیکه تشکیل شي او جوړ شي. دریمه نقطه کې موږ یلې دي ماکزیمم آف اوورلاپینګ. هر څومره چې په اعظمي ډول سره د اوربیتالونو زیات تدخل سره وکړي، نو په هماغه اندازه به د اړیکو قوت اضافه وي. د اړیکو قوت او د اړیکو انرژي دا ماکزیمم آف اوورلاپینګ پورې اړه لري. یعنی څومره چې په اعظمي حد سره اوربیتالونه یو بل سره تدخل وکړي، په هماغه اندازه به شی وي، اړیکه به قوي وي او انرژي به هم څه ډول وي زیاته وي. خو که چیرې ماکزیمم اوورلاپینګ د اوربیتالونو ترسره شي، په دې صورت کې به د کیمیاوي اړیکې اوږدوالی شی وي او اوږدوالی بیا کمیږي. زده کوونکو زه تاسې دې شکل ته راغلم، تاسې متوجه شئ، یعنی کله چې په مکمله توګه په بشپړ په منظم ډول سره ماکزیمم اوورلاپینګ ترسره شي، د څه شي اوورلاپینګ؟ د اوربیتالونو اوورلاپینګ. دې اوورلاپینګ سره څو خبرې اړه لري. څومره چې ماکزیمم اوورلاپینګ ترسره شي د اوربیتالونو، په هماغه اندازه به شی وي، د اړیکې قوت به اضافه کیږي. د اړیکې شی به اضافه کیږي، قوت به زیاتیږي، یوه خبره. او دویم دا چې د اړیکې دا معنی چې د اړیکې انرژي به هم زیاته وي. خو یوه شی کې چې کم اختر سي هغه به شی وي، هغه به زده کوونکو د اړیکې اوږدوالی وي. نو په دې صورت کې به د اړیکې اوږدوالی څه ډول وي؟ اړیکې اوږدوالی به کم وي. که چیرته د اوربیتالونو ماکزیمم اوورلاپینګ ترسره نه کړي، نو په دې صورت کې بیا د اړیکې اوږدوالی چې اړیکې اوږدوالی به زیات وي. زده کوونکو دا دریمه شماره کې موږ تاسې ماکزیمم اوورلاپینګ وي، یعنی څومره چې په اعظمي ډول سره اوربیتالونو تدخل وکړي، په هماغه اندازه به د اړیکې قوت هم زیات وي، انرژي به هم زیاته وي، خو د اړیکې اوږدوالی به کم وي. زده کوونکو که چیرته موږ تاسې نه څوک پوښتنه وکړي چې د موږ تاسې وي چې اشتراکي اړیکې هغه وخت جوړیږي کله چې اتومي اوربیتالونه اوورلاپینګ وکړي، یعنی تدخل سره وکړي. دغه اوورلاپینګ یا تدخل دا په څو ډوله ده؟ زده کوونکو موږ په څلورمه شمره کې دا یایو ټایپس آف اوورلاپینګ. دغه د اوربیتالونو تدخل چې اجرا کیږي دا په څو ډوله اجرا کیږي؟ زده کوونکو دا د اوربیتالونو تدخل په دوه ډوله دی. په څلوره مشمره کې دغه خبره ځون سره یادش کوو. زده کوونکو یو اکزیل اوورلاپینګ ده، اکزل اوورلاپینګ یا هیڈ آن یا هیڈ ٹو هیڈ هم دې لیکيږي، یا هیڈ آن اوورلاپینګ هم دې لیکيږي. زده کوونکو بل دا فارالل اوورلاپینګ ده،
parallel overlapping या साइड वाइज ओवर लैपिंग हम होते हैं साइड वाइज ओवर लैपिंग इस देखो उनको हदब चेदा एक्सियल ओवर लैपिंग दी ओर बिठालू ना हागा था दखल द कले चे आतुमी ओर बिठालू ना हेड टू हेड था दखल वो की सार पर सार का चेरता ओर बिठालू ना था दखल सर वो की देता एक्सियल ओवर लैपिंग ये लेकी या सार पर सार था दखल ये लेकी او یا هم هیڈ ٹو هیڈ تدخل یې لیکي کله چې اوربیټالونه ایکزیل اوور لاپینګ وکي یا هیڈ ان یا هیڈ ٹو هیڈ اوور لاپینګ وکي دی اوربیټالونه یې دې تدخل نس د کوونکو سیګما اړیکې جوړیږي اوس هیڈ ان یا هیڈ ٹو هیڈ اوور لاپینګ سامان از د کوونکو کچرتا دا د پیور بیټال وخیو دایم یو پیور بیټال دا ګور کله چې بل پیور بیټال رسیدا دی هیڈ دا ګور دا باید دې دا ځکه چې کله کوم تدخل وشو دې ته هیډ ټو هیډ تدخل یې لیکي مونږ یایو کله چې اوربیټالونه هیډ ټو هیډ تدخل وکي په نتیجه کې کومې اړیکې جوړیږي په نتیجه کې به سیګما بوند یا هم سیګما اړیکې جوړیږي یا هم بشپړیږي د دویم ډول تدخل چې دا پارالل اوورلاپینګ یا سایډ وایز یا سایډ ټو سایډ یا په پښتو ژبه کې څنګ په څنګ تدخل ده کچیرته اوربیټالونه دا دواله سونه اوربیټالونه یا دا دوه کلمونه اوربیټالونه فارس کې ګوره دا څنګه په څنګه تدخل کوي سایډ ټو سایډ دا پارالل اوورلاپینګ دا کله چې اوربیټالونه څنګه په څنګه تدخل سره وکي اې دې تدخل زده کوونکو یو ډول اشتراکي اړیکې جوړیږي چې د اشتراکي اړیکو ته چیلې کیږي اې د اشتراکي اړیکو ته پای بوند هم یا لیکيږي او هیډ ټو هیډ اوورلاپینګ شو کی ز د کوونکو د سیګما اړیکو سمبول د په بازي فرمونو کې مروغله چې سیګما اړیکو سمبول چي ده د شپې ګو ته ورته داسې د هیډ ان اوورلاپینګ په نتیجه کې شی جوړیږي سیګما اړیکو جوړیږي کپ سودا جو پختو کې وای دی اوربیټالونو تدخل په دوه ډول ده یو سار په سار تدخل د هیډ ټو هیډ ده کله چې اوربیټالونه هیډ ټو هیډ یا سار په سار تدخل وکي په نتیجه کې چی جوړیږي لکه داس کیمیا بیلګه ته ولې کلز د کوونکو سیګما اړیکې جوړیږي خو کچیر سایډ ټو سایډ یا څنګ په څنګ تدخل وکي په نتیجه کې کوم ډول اړیکې جوړیږي په نتیجه کې پای اړیکې جوړیږي اې دې په خاطر چې څنګ په څنګ تدخل لکوي شي داس کیو شکل په پام کې نسن دای پی اوربیټال د کوونکو ګور جاما دای بلپی ګور دا څنګ په څنګ تدخل کې سره وشي سره کم کیږي دا دویم اوربیټال چې دا درسي دا اوربیټال اې دې څنګ سره او دا اوربیټال اې دې څنګ سره په څنګونو کې تدخل سره کوي وره کله چې اوربیټالونه څنګ په څنګ یا سایډ ټو سایډ تدخل وکي موږ پیږو چې دا به څه ډول اړیکه وي زده کوونکو سایډ ټو سایډ په نتیجه کې به پای بوند جوړ کړي یا هم د پای اړیکه به جوړه شي زده کوونکو داس کې هیډ ټو هیډ اوور لاپینګ ده د اوربیټالونو سرونو کې تدخل سره کړی ده او کله چې څنګ په څنګ تدخل وشي دی نه بیا پای اړیکه جوړیږي او زده کوونکو په پنځمه شمېره کې موږ یایو سیم ساین مطلب چی ده هغه اوربیټالونه چې یو بل سره تدخل کوي باید علامې یو شان وي یعنی سمانه عالمی ورتواله سمانه زده کوونکو کچیر دا داس کی زیو شکل غون تر رسم کوم دا ته سمسر دیوا الکترون سپا او معنی په دې ترتیب سره زده کوونکو دا پرتنې صفه دا مثبت د ښکتنې صفه دا منفی پرتنې مثبت ښکتنې منفی پرتنې مثبت ښکتنې منفی کچیر دا مونږ ته سیوی چې کچیرته د یو شان عالم لرونکي اوربیټالونه تدخل و نکی اړیکه نه جوړیږي زده کوونکو ډیره مهمه خبره د موضوع ده کچیرته زه د پی اوربیټال په فام کې ونیسم او په هغه ځای کې زه تاسو عالمي وښایم بیا انشاءالله دقیق پوهیدلی شي یعنی هغه وخت کې اشتراکی اړیکا جوړیږي چې دغه اوربیټالونه چې کوم دی اوربیټالونه زده کوونکو دا باید داسې اوربیټالونو هغه طرفونه یو بل سره تدخل وکړي چې عالمي یو ډول وي
داسې ور بیٹھلونه ته دخل وکړي چې علامه مختلف وي نو بیا اړیکې نه جوړیږي. د بیلګې په توګه که زه په پام کې ونیسم دا مثبت او دا منفي، کله چې یا دا منفي مثبت فرق نه کوي، کله چې دغه اړیکه جوړوي داسې کې بل ور بیٹھال دا دای منفي مثبت دای منفي زده کوونکو هیڅ امکان نه لري چې مثبت د منفي سره تداخل وکړي، اړیکه نه جوړیږي. کله چې تاسو اړیکه جوړوئ نو په دې صورت کې علامه باید فهم ونیسو، که دا مثبت وي دا باید مثبت وي، یا داسې هم امکان لري چې که چېرته دا منفي وي دا دې هم منفي وي، مثبت مثبت منفي منفي دا شی کولی شي، په نتیجه کې تداخل کولی شي. دا مثبت شو دای هم مثبت زده کوونکو ګوره داس کې تدخل کیږي، خو که چېرته مثبت وي منفي وي داس کې نو بانډ پرمیشن، یعنی دلته د اړیکې جوړېدل ممکن نه دی او امکان نه لري زده کوونکو. دا هغه پنځه نکتې وي چې موږ په ویلانس بونډ تیوري کې تاسو ته وړاندې کړې. نن ورځ مو همدومره درس کفایت کوي، فرتلونکي برنامه کې بیرته بیا سم انشاءالله په نوو موضوعاتو خبرې کوو. کامیاب بریالي او سرلوړي اوس. خدای پاک.